ولاړ دی هغه هغه ولاړ دی دا هغه لالی له قبر کې هغه ولاړ دی دا هغه لالی له قبر کې لکه لګیا وي سو ژوندۍ سړی له قبر کې لکه چې نن خو د اسمان راغورځېدو یاره ده لکه چې نن خو د اسمان د اسمان راغورځېدو یاره ده نن یې کې اواز یو بابا بچی له قبر کې د خپل شهید ارمان د سلی خوا کې بیا ودرېدو د خپل شهید ارمان د سلی خوا کې بیا ودرېدو لکه د مخ کې نه یو بل زخمی له قبر کې یو مسافر مسافر د عشق انجام ولیدو مسافر د عشق انجام ولیدو یو مسافر د چا د لاس په ولیدو